د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون نن د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته د ولسمشرۍ د دوهم ځلې ټاکنو د ورستیو پایلو په تړاو ورستۍ پریکړه لیږلې او د شکایتونو د رسیدګۍ پړاو پای ته ورسید. د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون مشر او غړو نن پنځشنبه یو خبري کانفرنس ته ویل دغه کمیسیون خپل کار بشپړ کړی او که د ټاکنو کمیسیون د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون په پریکړو اعتراض لري نو د قانون له مخې 24 ساعته وخت لري چې اعتراض وکړي او که اعتراض نه لري نو د ټاکنو کمیسیون مکلف دی چې په خپل وخت د ولسمشرۍ د ټاکنو ګټونکي کاندید اعلان کړي. د انتخاباتو کمیسیون د ټاکنو قانون د 95 ماده د حکم له مخې څلورمې فقرې د حکم له مخې صلاحیت لري په 24 ساعتونو کې په اعتراض وکړي. په هغه صورت کې چې په اعتراض ونه کړي، سکوت پې وکړي یا یې ومني، مکلف دی چې ګټونکي کاندید ته وثیقه ورکړي او د افغانستان د ولسمشر په توګه اعلان کړي. بل لور ته د جمهوري ریاست دواړو نوماندانو نن پنځشنبه په خپلو کې سره کتلي او یو وار بیا هوکړې ته نه دي رسیدلي. د عبدالله عبدالله د ټاکنیز ټیم ویان فضل الرحمن اوریا ویل چې لیده کاته شوي خو کومې پریکړې ته نه دي رسیدلي. نن د دواړو مشرانو تر مابین کومې خبرې اترې چې وي دا په وروستیو اختلافونو باندې تمرکز وي، خو زیات پیشرفت او پرمختګ نه درلوده. همدارنګه د اشرف غنی احمدزی د ټاکنیز ټیم ویان صدیق پتمن وایي چې نوی میکانیزم نه دی مطرح شوی خو د نړیوالو منځګړو په ملتیا پراخ مذاکرات شوي دي. امیدوار یو مذاکرات دوام وکړي، عمله تر اوسه نهایي نتیجې ته نه ورسېدلي. امیدوار یو چې دواړه ټیمونه په سیاسي لحاظ او په حقوقي لحاظ موضوع حساسیت درک کړي. په ورته وخت کې له ولسمشر کرزي سره د جهادي مشرانو په کتنه کې پریکړه شوې چې جهادي مشران به له دواړو کاندیدانو سره سبا ته ګوري چې یوې نتیجې ته ورسیږي.